بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. الیکشن اپڈیٹس 2024 سرا زیم محمد فہیم. پاکستان تحریک انصاف تقریباً د شپږو ورځو نه پیښور کې یو احتجاج شروع کړی دی. پیښور کې پرون یو بدترین ټریفک جام و. مونږه پروګرام کې هم په هغې خبره کړې وه چې پیرزکوړي فلای اوور سره هغوی دھرنا ورکړې وه او د هغې د وجه نه ټول جی ټي روډ بلاک و. جی ټي روډ چې بلاک شو نو دا ګاډي په نور سړکونو باندې لاړل کوم چې لینک روډز و او هغه هم بلاک شو. چې دغه پیښور ټول جام شو نو تقریبا 3.5-4 غنټې پس چې کوم یو پریشر مخې ته راغی نو بیا پی ټي آی هغه سړک کولاو کړ. نن سهار ټولو نه اول ارباب شیر علي صاحب کوم چې ضلعي صدر دی، بیا هغې نه پس تیمور جګړه صاحب او کامران بنگش صاحب دې ټولو خپل ویډیو بیانات جاری کړل او معذرت یې وکړه او ټیکسټ یې هم ولیکه، ټویټ یې هم وکړه چې مونږه معافي غواړو که زمونږ طرف نه داسې د خلکو تکلیف وي، دلزاري شوي، خو مونږه سره زیاتې شوی دی، زمونږه مینډیټ پټ کړی شوی دی. مونږ به احتجاج جاری ساتو خو دوباره به سړک نه بندو او دغه احتجاج به زمونږه آئینی حق دی، دا به مونږه کوو. د هغې نه پس نن هم د هغوی احتجاج شیډول جاری شو او 2 بجې پیښور پریس کلب نه بهر دا ټول ورکران او مشران راغونډ شو. پریس کلب کې پریس کانفرنس هم وکړو او دغه ځای نه دا ریلی روانه شوه. د پریس کلب نه دا ریلی راله او د مین خیبر روډ باندې کوم چې دغه جی ټي روډ دی هلته کې د ډپټي کمشنر دفتر مخې ته هغوی احتجاج وکړ او هلته یې دھرنا هم ورکړه. دا دھرنا دا احتجاج د پیښور 9 حلقو حوالې سره دی. هغې کې NA 28 PK 72 73 74 75 78 79 80 او 82 شامل دي. د حوالې سره نن پیښور های کورټ کې یو کیس هم روانو. هغه کیس باندې سو شو اول په هغې خبره کوو او دې وخت کې موږ سره علي ګور دوراني صاحب موجود دی کوم چې په خپله وکیل هم دی د تیمور جګړه صاحب د کامران بنگش صاحب. علي ګور صاحب ډېره مهرباني. علي ګور صاحب یو خو دا چې تاسو دغې حلقو باندې الیکشن کمیشن نه سټې هم راغستې ده خو د هغې سټې باوجود فارم 49 جاری شوی دی او زموږ ذریعې دا وایي چې آروز اوس د هغې نه انکار کوي چې دا موږ نه دي جاری کړی خو جاری شوي دي. آغا فارم 49 اوس څه صورتحال دی او نن دغه پیښور های کورټ کې څه شوي دي؟ ډېره مننه فهیم خان. داسې ده چې کومې پورې د الیکشن کمیشن د آرډر تعلق دی، الیکشن کمیشن ډېر په صفا الفاظو کې آروز ته دا ویلیو کو کنسولیډیشن نه شوی فائنل نه تاسو دې ته نوټس ایشو کې اغي مونږ ته نوټس ایشو کو او مونږ اغي ته دا خبره وړاندې کړه چې الیکشن کمیشن خو تاسو ته هم دا ویلیو چې کو فائنل کنسولیډیشن نه شوی نه مونږ ته نوټس راکړه نه چې تاسو مونږ ته نوټس راکړه نه تاسو دا منئ چې فائنل کنسولیډیشن نه دی شوی او اوس پورې مونږ ته افیشلی فارم 49 نه دی ملاو شوی. چې فارم 49 مونږ ته نه دی ملاو شوی د دې مطلب دا دی چې دا کنسولیډیشن چې دا کم فارم 49 په سوشل میډیا سرکولیشن کې دی دا یا خود ساخته دی یا چا جوړ کړی دی خو مونږ ته چونکه ملاو شوی نه دی نه هغې څه قانوني حیثیت شته نه. مونږ الیکشن کمیشن تم تلو، مونږ پیښور های کورټ تم تلو. پیښور های کورټ نن یو ډیره تفصیلی او ډیره ښایسته فیصله لیکلې ده او په هغې کې ډیر په صفا الفاظو کې الیکشن کمیشن ته دا ډایرکشن ورکړی دی چې الیکشن کمیشن به زمونږ درخواستونه اخلي او څو پورې چې زمونږ فیصله نه کړي په دې باره کې چې زمونږ فارم 45 او فارم چې کوم 47 دی چې په هغې کې کوم فرق دی چې هغه فرق دی ایکسپلین نه کی او په هغه فرق باندې دی څو پورې فیصله نه کړي چې دا فرق څنګه راغلی دی او په کوم قانون راغلی دی. نه هغه ټایم پورې به افیشل گزټ کې نوټیفیکیشن نه کیږي نه د پیښور های کورټ نه خو موږ ته ډیره ښه تفصیلي فیصله راغلی ده. اوس ټول فیس دا دی چې دا ټوله مسله چې کوم ده دا د الیکشن کمیشن ته وزي الیکشن کمیشن ته به سبا موضوع او هلته به هم دغه خبره مونږ کوو چې چونکې مونږ ته خو های کورټ دا ډایرکشن راکړی دی چې تاسو په دې باندې فیصله وکړئ او چې څو پورې تاسو فیصله نه کړئ نه تاسو گزټ کې نوټیفیکیشن نشئ کولی. ګوره قانونا ډیره سمپل خبره ده. د الیکشن ایکٹ فارم سیکشن 92 لاندې موږ ګورو او کو د 95 لاندې وګورو د کینډیډیټ او دغه د پولینګ ایجنټ دا حق ته چې هغه د موجود وي کو هغه پروویژنل کنسولیډیشن دی چې کوم لومبي کنسولیډیشن وي او بوري
او د هغې نه پس بیا چې کله فاینل کنسولیډیشن وي د فارم 47 نه د فارم 47 په کنسولیډیشن مونږ ته نه دی ملو شوی د فارم 49 خو مونږ خبر نه یو ځکه چې د آر او افیس ته تاسو ته پته ده چې د کینډیډیټس د هغې پولینګ ایجنټان د سهاري 10 بجو پورې ایسارو هغې دننه نه دي پرېښوستلی شوی چې دننه پرېښوستلی شوي نه دي آر او صاحب چې کوم د تیمور جګړه د حلقې دی هغه پرون دا خبره وکړه چې زه خو د شپې اوتې وم زه خو ستړی شوی وم زه کور ته لاړم ما شاور واغست د هغې نه پس زه راغلم صدر کې ما چای وڅښله او بیا زه راغلم څه ټایم راغلی دی دا چام نه دی لیدلی خو هغه وایي چې زه واپس راغلم نه د هغه د واپس راتګ نه بغیر دا کنسولیډیشن څنګه وشو بیا دی وایي چې په 11 بجې موږ کنسولیډیشن کړی دی فاینل په 11 بجې پورې خو زه خپله په دغه ځای کې موجود وم ځکه چې ما آر او سره ملاوېدلو کوشش کو چې زه درخواستونه هغې له ورکم د تیمور جګړه بحاف باندې هغې موجود نه د هغې نه پس بیا یو بل وکیل صاحب هلته ناستو د مازدیګر 4 بجو پورې آر او صاحب نه قیوم سټیډیم ته راغلی دی نه شامي روډ آفیس ته راغلی دی دا د 9 فروری ورځ ده که نه دا بالکل د 9 فروری ورځ خبره زه کوم جی د الیکشن ګوره چې په 8 فروری تاسو ته پته ده موږ ته پته ده چې ریزلټس راتګ شروع شو نه تیمور جګړه سره 18,000 ووټو لیډ باندې ګټله د فارم 45 مطابق هغه تاسو ته پته ټول پیښور کې هر چا ته پته ده هغې نه پس چې کله دی آر او افیس ته لاړل آر او افیس کې دننه دی نه پرېښوستل دننه پرېښوستل نه دی سهار 10 بجو پورې هلته ایسارو تیمور جګړه د سهاري 4 بجو ټایم کې سټیډیم ته دننه پرېښوست خو آر او ځای ته دننه نه دی پرېښوستلی شوی همدغه زموږ کیس دی چې د سیکشن 95 چې کوم دی د هغې منشا دا ده چې ته به خامخا کینډیډیټ ته نوټس کې تاسو وایئ چې دننه کینډیډیټ نه وایي خو دننه پی اوز هم نه پرېښودل چې کوم پریزایډینګ افیسرز دي دغه چې کوم زموږ اوقاف حال دی هلته کې هم نه پرېښودل او دغه په قیوم سټیډیم کې هم هغه غریبان ټیچران د نیمې شپې پورې زنانه بار ولاړی وي چې د رزلټ موږ نه واخلی بالکل جی همدغسې ده چې نه پریزایډینګ افسر پرېښوستی دی نه کینډیډیټ پرېښوستلی کېدی نه بیا د فارم 47 د څه په بیسس ایشو شوی دی زموږ ټول پوښتنه همدغه وه دا د های کورټ نم زمونږ وه د الیکشن کمیشن نم وه الیکشن کمیشن هم زمونږ په حق کې آرډر وکړه چې کوم په قانون مطابق هغې کولی شو پېښور های کورټ د هغې نه هم ښایسته آرډر وکړو چې کوم د قانون مطابق هغې کولی شو او موږ ته دغه ډایرکشن کړي دي او الیکشن کمیشن ته هم دا ډایرکشن شوي دي ځکه چې الیکشن کمیشن صرف په یو کیس کې جواب جمع کړو نه فارم 49 د ټولو کیسونو راوړلی شوي نه څه جواب مفصل جمع شوی چې الیکشن کمیشن په کوم حساب باندې دا وایي چې دا فارم 49 دغه 9 حلقو صرف د یو حلقې خو پرون نوټیفیکیشن الیکشن کمیشن وکړ باقي 8 حلقو فارم 49 نشته فارم 49 افیشلی نشته جی بالکل نشته لکه الیکشن کمیشن وی موږ نه جاری کړي زه تاسو ته جی ډیر سمپل خبر وکم په د اتوار پر ورځ موږ چې کله باس کو نه د اتوار پر ورځ په الیکشن کمیشن کې فارم 49 نو جی زکه کو فارم 49 ایشو شوی نه هغه بیا هغه آرډر نشو کوله هغه خو دغه پاوډر کې کړی دی چې دا کم ریټرنینګ افسر دی کو کنسولیډیشن پروسیډینګز نه کنکلوډ شوی نه دیته اپورچونټی ورکې دیته نوټس ورکې دی راغواړي او نور کینډیډیټس هم راغواړي او هغه د تاسو ته آرو ته پیش شي او خپل باس پیو کې او تاسو دا غي په د درخواست باندې سمری انکوایری موکه باقاعده دا ډایرکشن شوی دی هغه ته چې تاسو پېښور های کورټ تاسو ته سوې چې دغه 8 یا 9 حلقې لکه یو خلک پدیم پوهه کې چې د نور عالم خان کومه حلقه ده آیا بس خبره ختمه شو نوټیفیکیشن شو یا نه هغه کې بلا چل شتا او باقی 8 حلقې دا امیدواران به اوس کوي دوباره به زی آرولا دا چې د جی چې د آرو خبره ختمه شو اوس د نور عالم خان چې کومه حلقه ده هغه کې خو اوس خبره دغه نه بغیر نه کیږي چې د الیکشن پټیشن نه زما خپل چې کوم قانوني دغه دی هغه دا چې کله نوټیفیکیشن او شو په غزټ کې د غزټ نوټیفیکیشن نه بعد صرف او صرف د الیکشن پټیشن دغه دی یو الیکشن کمیشن سره د سیکشن 8 او د سیکشن 9 لاندې اختیار شته خو هغه اختیار لیمیټډ وي من
چې چونکه زمونږ دا چې نور کم کیسز دي په دې کې دغه نه دی ایشو شوی فارم 49 نه گزټ نوټیفیکیشن شته نه مونږ ته دا دغه د امید دی چې الیکشن کمیشن به مونږ ته ریلیف په دې کیسز کې راکړي ځکه چې گزټ نوټیفیکیشن نه شوی نه هغه ټیم پورې الیکشن کمیشن سره ایون دا غینه بعد هم الیکشن کمیشن سره اختیار شته ځکه چې کوم اختیار د الیکشن ټریبیونل دی د آرټیکل 225 لاندې نو هغه اختیار الیکشن کمیشن سره وی چې سو پورې ټریبیونل جوړ شوی نه نه هغه سیستا دغه د زمون سترګیم دي او الیکشن کمیشن به موږ اپروچ کوو او دغه لپاره چونکه های کورټ خو سټے ورکړه پدې چې سو پورې دا ایشو نه ریزولف شوی هغه ټایم پورې به تاسو د افیشل نوټیفیکیشن گزټ کې نه جاری کوي مطلب تاسو به اوس سبا یا بل سبا تاسو به شامی روډ ته ځئ یا اسلام آباد ته به ځئ دغه اسلام آباد الیکشن کمیشن جی رزلټ ټول مواد دلته پروت دی اسلام آباد کې اسلام آباد ګوره جی گزټ نوټیفیکیشن خو صرف اسلام آباد ایشو کولی شي صحیح نو لکه دا اوس تاسو بالته سر ریکاونټینګ کوي او کنا صرف فارم 45 بالته خپل پیش زمون د شرور وزنا مدعا دادا چې زمون کم فارم 45 دی هغه باندې فنگر پرینټ شته هم امپریشنز دي پریزایډینګ افسرانو مونږ ایون آروس ته دا خبر وکړه چې آرو صاحب تاسو داسې مهرباني وکړئ تاسو ته مونږ نه ریکاونټ غواړو نه درنه ایلیګل فیور غواړو مونږ صرف دا غواړو چې تاسو خپل فارم 45 راواخلئ زمونږ مخامخ نه خپل ځان لا تاسو خیر دی زمونږ مخامخ اډو ګورئ ما تاسو خپل وګورئ چې زمونږ فارم 45 تاسو د فارم 45 مطابق ټیک ته او کو نه دی ټیک کو نه ټیک زمونږ بالکل ارڅ خارج کې خو موږ سره خو ثبوت ته او دا هغه ثبوت ډاکومنټډ ثبوت په بیسس باندې موږ تاسو نه دا غواړو چې زمونږ دا ریزلټ تاسو کریکټ کې خو اغي آرو صاحبان چې کوم دي نه زما په خیال غیر قانوني کارونه کړی دي هغه اوس قانوني جوړولو ته تیار نه دي سر دا تاسو چې د وخت کې دا معاملہ خو د آرو نه وته یو سافټویر مغالبن ای ام ایس دغه پریزایډینګ افسرانو پاغي باندې هم خپل فارم 45 اچولې دي هغه ډیټابیس با الیکشن کمیشن اسلام آباد کې پروت دی دا به اوس تاسو هغه سره ټیلی کوي بالکل جی دا څه کار دی چې د فارم 45 صرف یو کاپی نه وي د فارم 45 چې کوم اوریجنلز وی هغه سلور کاونټر فایل دي یو کاپی زی الیکشن کمیشن ته یو کاپی آرو سره وی یو کاپی چې کوم د ووټونو بیگ وی پاغي کی زی او یو کاپی چې کوم دا سلورمه کاپی چې کوم دا هغه لوکل الیکشن کمیشن ته زی نه دا چې کوم د غدین دا خو په هر ځای کې موجود دي مونږ خو هم دغه وایو الیکشن کمیشن نه هم زمونږ دغه پوښتنه چې تاسو خپل ریکارډ چک کړئ کو زمونږ فارم 45 او تاسو فارم 45 یو شان نه بیا خو د الیکشن پټیشن زمونږ سره اپشن دی مونږ هغه ثابتو چې زمونږ فارم 45 ټیک دي او کو سبل څه فارم 45 وی هغه غلط دي خو کو زمونږ فارم 45 ټیک وی نه بیا خو تاسو سره بل څه اپشن شته تاسو به زمونږ په فیور کې آرډر کوئ او دا به کله کوي تاسو دا به ان شاء الله سبا مونږ کوو او سبا به په دې باندې هیرینګ وشي یا نه الیکشن کمیشن تر هم بلا شي رشوي پورا پاکستان دی دا جی اخو د الیکشن کمیشن پورې دا چې هغه مونږ ته تاریخ کله راکړي او امید دا ده چې مونږ ته بزر تاریخ ملاو شي او چونکه سټے ورکړي د های کورټ الریډي مطلب های کورټ په دغه اته حلقو باندې سټے ورکړه بالکل جی بالکل په دې اته حلقو باندې های کورټ سټے ورکړي چې افیشل گیزټ کې به نوټیفیکیشن تاسو نه کوي سوای د نور عالم خان صاحب د حلقې هغه خو دا غینه بیا لجی دا هغه چې کوم دا هغه انه حلقه دا خو د پی کې چې کوم دی هغه دا اته حلقو باندې چې اوس تاسو څنګه ذکر وکړ هر رنګ لگا ورس کیس سیناریو مونږ وګورو چې کې هفته 2 هفته 3 هفته ولګې دي نو مطلب چې کله اسمبلی کې ممبران حلف اخلي نو دا اته کسان با چې کم دی وخت کې د آرو رزلټ مطابق ایم پی ایز دی ګټلې دا دوی به هم اسمبلی ته نشیتلې دي آر ناٹ ایم پی ایز سو په چې افیشل گزټ کې نه راغلي دي ایم پی ایز نه صحیح او گزټ کې نوټیفاید شي د هغه نه پس کټ ایم پی ای کیږي صحیح او سر لګ به پدې پوي کې کوم تاسو خبر او کړه چې نور عالم خان والا حلقہ کې به اوس الیکشن پټیشن کیږي د اون چودھری صاحب او اکرم راجا صاحب مستاسو مرګره دي اغم وکیل دي د اغوی کیس کې څنګه معاملہ وشوا ولې چې الته کې هغه خبره وکړه الټا شو الته هم نوټیفیکیشن شوی هغه ګوره جی دا څه کار دی چې یو څه تاسو خیال کړی الیکشن کمیشن د بدقسمتۍ نه آرډر خپل وکي
او د خپل آرډر اگینست بیا لګ آرډرز وشي. ځکه د سلمان اکرم راجا کیس کې دغه څه چل شوی، دغه کیس کې چې کوم دی د شعیب شاهین صاحب دی په کیس کې دا شو چې الیکشن کمیشن سټے ورکړه، هغه باوجود هغه نوټیفیکیشن وکړ. هغه باندې الریډي زما په انفارمیشن باندې دی اسلام آباد های کورټ تم تللی چې الیکشن کمیشن کو دا په یو طریقه باندې د خپل دغه آرډر وایلیشن کړی دی. بالکل نه د خپل آرډر نه څنګه دی پتا کې دی شي. سر اخیرنه سوال دا اته حل کی دی. خیر مونږ به خبره ده تیمور جګړه صاحب، کامران بنگش صاحب، عاصم صاحب، علی زمان صاحب دغه حل کو خبرو کو کچره الته کې رزلټ بدلو او دا رزلټ انډو شو نو دغه آروز خلاف څه کاروایی کی دی شي؟ ګوره جی د آروز خلاف الریډي اپلیکیشنز هم دغه شوي دي او هغه کې دا خبره ده چې آروز چې کو دا اسټابلیش چې دی کړی دي هم د نوکرو نقلی شي دي هم د دې په لاس کریمینل پروسیډینګز انیشیټ کې دي شي او هغه کریمینل پروسیډینګز چې کوم دي هغه پاره کې دي ته قیدم کې دي شي او د هغه نه علاوه دي ته سزاګانې دي نور ځکه چې د ووټ تقدس چې کوم دی هغه د آئین د لاندې دی، نه د آئین د یو شک چې کوم دی خلاف ورزي کیږي او هغه کې څوک شاملېږي نه هغه سزاګانې چې کوم دي هغه په الیکشن اکټ کې باقاعده منشن دي او هغه تیز د لپاره درخواستونه هم الریډي موو شوي دي. د الیکشن کمیشن تم شوي دي، آی جی تم شوي دي، چې کوم چیف سیکرټري صاحب دی هغه تم درخواستونه شوي دي. ډېره مهرباني علي ګور صاحب. او صرف دا خبره ده که چرې یو خدا چې دا آروز بالکل ټیک دي، دوی د میرټ مطابق فیصله کړې ده نو بالکل هغوی ته پکار ده چې مونږ سپورټ هم کو. خو که چرې دا میرټ مطابق نه وه نو بیا دا نه وي پی ایم ایس اسوسییشن راپاسې چې جي زموږ خلکو سره زیاتي کېږي لګیا دی، پی اے ایس راپاسې چې ګوره مونږ به ګوره پوره صوبه کې دننه کار پرېږدو که چرې دا 15 کسان 6 کسانو خلاف کاروایي وشوه. خیر دی که دوی کرپشن کړي وي، خیر دی که دوی د ووټ سره زیاتي کړي وي، نو چرې که دې کسانو ظلم کړي وي نو اول پکار چې دا پی ایم ایس پی ایس اسوسییشن په خپل راپاسي او دا دی وي چې دا هغه تورې ګډې دي کوم چې زمونږ په صف کې ولاړې دي که دوی کار غلطۍ کړي او که نی کړی نو اوپنلی دی ووایي چې زمونږ د خلکو سره ولاړ یو دوی هېڅ قسمه ذاتیات نه دي کړی. خو که ذاتیات یې کړي نو دوی نه بیا مثال جوړول ډېر ضروري ده چې سبا لا بل څوک بیا دا عوام دغه ووټ سره داسې خندا ونه کړي. یو ډشن دم اخلو. ویلکم بیک. علی امین گنڈاپور صاحب نامزد وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا او عاقب اللہ صاحب نامزد سپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی حکومت بہت څنګه جوړیږي. د وخت کې موږ سره ټلیفون د لارې پېښور کې د جیو نیوز بیورو چیف سینئر صحافی شکیل فرماد علی صاحب موجود تھے. شکیل صاحب بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کے لیے. حیرت ہوئی عاقب اللہ صاحب کو اسپیکر کے عہدے کا نام دیکھتے ہوئے کہ ایک ایسا بندہ جو کہ شاید ایکٹیو رہا بھی نہیں، 5 سال ایم پی اے وہ رہے، اس سے پہلے وہ 5 سال ایم این اے رہے، لیکن بھائی کی سپورٹ کی وجہ سے وہ آ کے اسپیکر بن رہے ہیں. تو حیرت تھی آپ کے لیے یا آپ کو لگ رہا تھا کہ انہوں نے ہی آنا ہے؟ نہیں، مجھے تو بالکل جو ہے یہ حیرت ہوئی اور یہ حیران کن فیصلہ جو ہے. فہیم صاحب آپ کو پتہ ہے کہ 2-3 نام جو ہے سی ایم کے لیے چل رہے تھے جن میں مشتاق غنی صاحب کا نام بھی تھا. تو مشتاق غنی صاحب جو ہے یہ آس لگائے ہوئے بیٹھے تھے کہ اگر وہ جو ہے ان کو سی ایم نہ بنایا گیا تو وہ جو ہے اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی دوسری مرتبہ جو ہے وہ کنٹینیو ایز اے اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی کنٹینیو کریں گے. لیکن حیران کن جو ہے آج فیصلہ سامنے آیا. آپ کو پتہ ہے کہ مشتاق غنی صاحب جو ہیں زیرک سیاستدان ہیں اور اس کے علاوہ جو ہے وہ کافی عرصے سے پالیٹکس بھی کر رہے ہیں، جبکہ ان کو ممبر صوبائی اسمبلی بھی رہے ہیں. تو وہ ایک اسمبلی کو اچھے طریقے سے چلا رہے تھے اور ان کے پاس اپنی ایکسپرٹیز بھی تھی. ایسے میں آپ دیکھیں کہ عاقب اللہ صاحب کو اناؤنس کر دیا گیا اور ان کا اتنا تجربہ بھی نہیں ہے. تو اسپیکر کے لیے تو ایسا امیدوار ہونا چاہیے تھا یا ایسے بندے کو نامزد کیا جانا تھا جس کا کہ پارلیمنٹری پالیٹکس میں اور بالکل اسپیکر کا جو عہدہ ہے اس کے تقدس کا خیال رکھا جاتا ہے. اور شکیل صاحب وہ 10 سال ممبر پارلیمنٹ رہے ہیں، 5 سال ایم این اے، 5 سال ایم پی اے.
فہیم صاحب 5 سال اس طرح تو آپ کو پتہ ہے کہ متعدد جو ہیں اراکین ایسے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے کہ وہ 2-3 مرتبہ جو ہیں صوبائی اور قومی اسمبلی کے اراکین رہ چکے ہیں. لیکن دیکھیں اسپیکر کی جو جاب ہے نا وہ بڑی ٹف جاب ہے. اس میں آپ کو قانون کا بھی خیال رکھنا ہوتا ہے اور پھر اپوزیشن کا بھی خیال کرنا ہے اور رولز اور ریگولیشنز کو بھی دیکھنا ہوتا ہے. تو آلریڈی جب آپ کے پاس مشتاق غنی صاحب تھے تو ایسے میں میرا خیال ہے کہ عاقب اللہ صاحب کا نام جو ہے میرے لیے حیران کن ہے. اور اس میں بھی لگتا یہی ہے کہ پہلے سے جو ہے باتیں چل رہی تھیں کہ اسد قیصر صاحب جو ہیں وہ کوشش کر رہے تھے, ایک گروپ ان کا بھی تھا کہ عاقب اللہ صاحب کو جو ہے وزیر اعلیٰ بنایا جائے. کیونکہ اب وہ نہیں بن سکے تو اس کے بعد جو ہے ان کے پاس کوئی دوسرا آپشن نہیں تھا. تو آپ کو پتہ ہے کہ صوبے کا ایک بڑا جو ہے عہدہ ہے اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی, تو وہ اپنے بھائی کو جو ہے اسی میں بھی جو ہے رشتہ داری چلی ہے اور وہ کامیاب ہوئے اپنے بھائی کو اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی نامزد کرانے کے لیے. دوسری جانب جو آپ جو کہہ رہے ہیں علی امین گنڈاپور صاحب کا, تو اس میں بھی جو ہے یہ اطلاعات سامنے آ رہے ہیں کہ ان کا فیصلہ بھی کے اوپر بھی سوچ کی جا رہی ہے کہ شاید ریورس کر دیا جائے, ان کا فیصلہ بھی ریورس کیا جائے. اس کی تو خیر تردید کر دی ہے بیرسٹر گوہر صاحب نے کہ نہیں ہم لوگ اس کے ساتھ ہی ہیں, یہ خبریں غلط ہیں. اچھا ایک چیز اور, کیا کوئی ایسی آپ کی اطلاعات ہے کہ مشتاق غنی صاحب اسپیکر کے عہدے پہ ہی سیٹسفائیڈ تھے یا نہیں؟ کوئی اچھی منسٹری ان کی زیادہ, مطلب بہت سے لوگ ہیں کہ وہ کہتے ہیں اسپیکر ہاؤس میں میں نے کیا کرنا ہے, نہ بھرتیاں ہوتی ہیں نہ فنڈز ہوتے ہیں, بہت ہی لیمیٹڈ اختیار ہوتا ہے, کیوں نہ ایک اچھا ہیلدی محکمہ مل جائے, لوکل گورنمنٹ, CNW, ایریگیشن, اس میں زیادہ اپروچ ہے, زیادہ پاور ہے. دیکھیں فہیم صاحب جو ہے مشتاق غنی صاحب کے جو قریبی ذرائع ہیں, خاندانی ذرائع, ان سے میری بات ہوئی ہے. وہ جو ہے یہ کہہ رہے تھے کہ مشتاق غنی صاحب چونکہ جب نامزد ہو گیا علی امین گنڈاپور صاحب, تو وہ کہہ رہے تھے کہ مشتاق غنی صاحب اس پہ اب خوش ہیں کہ ان کو اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی جو ہے وہ بنا دیا جائے. تو آپ جس طرح کہہ رہے ہیں کہ وہ وزارت اگر ان کو ہوتی, میں نے بھی ان کو کہا کہ وزارت ہونا چاہیے, لیکن آپ کو پتہ ہے کہ اسپیکر جو ہے خیبر پختونخوا اسمبلی ایک بڑا عہدہ ہے. اس میں فنڈز بے شک آپ کے پاس نہیں ہوتے, لیکن آپ دیکھ لیں کہ اپوزیشن اور حکومت اور ایون جو ہے CM بھی جو ہے آپ اس سے اپنے کام نکلوا سکتے ہیں. منسٹرز کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ اپنے باقاعدہ ان کا اپنا سیکریٹریٹ ہوتا ہے, پروٹوکول ہے. تو میرے خیال میں مشتاق غنی صاحب جو ہے نا وہ وزارت کی بجائے جو ہے اسپیکر کے لیے عہدے کے اوپر خوش تھے. لیکن جو ہے یہ حیران کن جو ہے بات سامنے آئی ہے کہ عاقب اللہ صاحب کو جو ہے وہ نامزد کر دیا گیا. میرا خیال یہی ہے کہ مشتاق غنی صاحب کو کسی وزارت پر ہی جو ہے گزارا کرنے پڑے گا اور ان کو جو ہے کسی کیبنٹ میں وزیر لیا جائے گا. تو اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی کی نشست پر مشتاق غنی صاحب کی جو ہے نظریں تھیں, لیکن چونکہ اب نامزد ہو گئے تو یقیناً جو ہے ان کو کیبنٹ کا ہو سکتا ہے کہ حصہ بنایا جائے. اور آپ کی اطلاعات کیا ہے کہ جماعت اسلامی دروازے بند کر دیے اپنے, اب PTI کہاں جا رہی ہے؟ انہوں نے رابطے تو کیے ہیں, ANP نے منع کر دیا ہے کہ ہم آپ سے بات نہیں کر سکتے, قومی وطن پارٹی نے ویلکم کیا ہے, جمعیت علماء اسلام سے ابھی ملاقات جاری ہے. آپ کی اطلاعات کیا ہے, کہاں پہ اتحاد ہو رہا ہے؟ ریزرو سیٹس کا بہت بڑا مسئلہ ہے. فہیم صاحب دیکھیں جماعت اسلامی کی جو آپ کہہ رہے ہیں تو ان کی تو اب جو ہے کوئی نشست ہی نہیں رہی خیبر پختونخوا اسمبلی میں. جی ادھر جو اب باتیں ہو رہی ہیں تو آپ کو پتہ ہے کہ مبینہ طور پہ جو دھاندلی ہوئی ہے اس کے حوالے سے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم احتجاج کریں گے. اس کے لیے میرا خیال یہ ہے کہ کوئی آپشن پاکستان تحریک انصاف کے پاس اس وقت رہا نہیں ہے. جو آپشنز تھے وہ ختم ہو گئے. ایک کوئی آپشن ہے GYF کا, تو دیکھ لیں اگر وہ اس کو استعمال کرے تو اس وقت جو ہے اسمبلی میں GYF ہے, حالانکہ انہوں نے کہہ دیا کہ نہ وہ مسلم لیگ نون کے ساتھ بیٹھیں گے اور نہ پیپلز پارٹی کے ساتھ. تو ایسے میں آپ دیکھ لیں کہ ان کے پاس ایک ہی آپشن ہے GY, جن کی 7 سیٹیں ہیں خیبر پختونخوا اسمبلی میں. تو اگر ان کو ریزرو سیٹس نہ بھی ملیں تو آپ دیکھ لیں کہ فہیم صاحب انڈیپینڈنٹلی وہ جو ہے اپنا CM جو ہے لا سکتے ہیں, اور ان کی جو ہے 85 سیٹس ہیں صوبائی اسمبلی. لیکن شکیل صاحب یہ انڈیپینڈنٹس اگر 87 ہیں بھی تو 30 ریزرو سیٹس ان کے ہاتھ سے نکل جائیں گی, ٹوٹل 30 ہیں, اور اگر یہ کسی پارٹی میں شامل ہوں گے تقریباً کوئی 23 ان کو خواتین ملنی ہیں, 3 اقلیت ملے گی, 26 نشستیں اگر ان کو ملتی ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ مہینے بعد, بلکہ مہینے سے بھی کم وقت ہے, سینٹ کا الیکشن ہونے والا ہے. سینٹ کے الیکشن میں 26 MPAs, یعنی آپ آرام سے مخصوص جو خواتین ٹیکنوکریٹ کی نشست ہے وہ بھی نکال سکتے ہیں اور ایک جنرل سیٹ بھی نکال سکتے ہیں. بہت بھاری مارجن ہوگا یہ.
بالکل آپ نے یہ بات ٹھیک کی، اور دیکھیں اس کے لیے یہ جو ہے کوشش کر رہے ہیں کہ اپنے جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی انتخابات بھی کرائیں کہ اپنی پارٹی میں واپس ضم ہو جائیں. لیکن یہ ہے کہ فہیم صاحب ان کے لیے گراؤنڈ پہ اگر آپ دیکھیں نا تو گراؤنڈ پہ ان کے پاس جو ہے اس وقت ایک ہی بڑی آپشن ہے جو ہے GVIF، جس سے وہ بات چیت کر رہے ہیں. وہ بھی یہی باتیں سامنے آ رہی ہیں کہ وہ بھیا دھاندلی کے حوالے سے کریں، لیکن ہو سکتا ہے آپ کو پتہ ہے کہ کیسر صاحب کے جو ہے GVIF کے ساتھ جو ہیں اچھے روابط ہیں. اسی طرح علی محمد خان صاحب جو ہیں ان کو بھی استعمال کیا جا سکتا ہے. تو دیکھیں کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتے ہیں، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ اس موقع کے اوپر پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ جو ہے GVIF کی طرف جو ہے جائے گی یا ان کی جماعت کو جوائن کرے گی تاکہ خواتین سیٹ جو ہیں وہ لے سکیں. لگتا یہی ہے کہ تحریک انصاف کے پاس جو ہے آپشن یہاں پہ ختم ہو گیا، اور جماعت اسلامی کی سیٹیں جانا ان کے لیے بڑا سیٹ بیک تھا. اور یہ جو مجلس وات مسلمین سے ان کی بات ہوئی ہے، کیونکہ جو الیکشن ایکٹ کا رول ہے وہ کلیئر کرتا ہے کہ کوئی بھی جماعت جس نے الیکشن لڑا ہو اور اس کو سیمبل ملا ہو، اس کی ایوان میں موجودگی ضروری نہیں ہے. اگر آپ وہ رول دیکھیں، کیونکہ 2019 میں جب فاٹا کے الیکشن ہوئے تو یہاں پہ خیبر پختونخوا اسمبلی میں باپ پارٹی تھی ہی نہیں، وہ بلوچستان میں تھی، اور یہاں پہ شاہ جی گل صاحب کے بچوں نے اس کو شامل کیا، اس میں گئے، ان کو ریزرو خاتون کی سیٹ بھی ملی اور پارٹی بھی بن گئی. تو MWM ایک ان کا رکن قومی اسمبلی آیا ہوا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ یہ آپشن خیبر پختونخوا اسمبلی میں بھی ان کے کام آ سکتا ہے؟ بالکل، اگر یہ اس کو استعمال کرنا چاہیں تو یہ آپشن آ سکتا ہے. لیکن دیکھیں کہ MWM نے جو ہے وہ خواتین کی مخصوص نشستوں پہ جو ہے ترجیحی فہرست وہ جمع نہیں کر رہی، اور اس حوالے سے جو ہے ان کے پاس ٹائم بھی نہیں رہا، اور اب نہ ہی پاکستان تحریک انصاف جو ہے اس کو کلیم کر سکتی ہے. تو میرا خیال میں یہ ہے کہ وہ سر بعد میں پاسبل ہے. اگر آپ کو یاد ہو تو فاٹا کے جب PTI نے لسٹ دی تھی تو نام کم تھے، تو ایک بلوچستان عوامی پارٹی کی زینت بی بی اور عائشہ بی بی کے لیے دوبارہ سے سکروٹنی ہوئی تھی، نومینیشن پیپر مانگے گئے تھے، اور پورا پروسیس 22-23 دنوں کا ہوا تھا. ڈیلے ہوگا لیکن ان کی خواتین اس سیٹ پہ آ سکتی ہیں. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اتنی دیر میں جو ہے یہ انٹرا پارٹی الیکشن بھی کرا لیں. دیکھیں فہیم صاحب اب بھی جو ہے ان کے پاس ٹائم ہے. اگر یہ انٹرا پارٹی الیکشن کے لیے جائیں تو یہ انٹرا پارٹی الیکشن کرا سکتے ہیں، چونکہ ابھی جو ہے 21 دن کے اندر جو ہے اسمبلی کا اجلاس بلانا ہے. جی تو ابھی جو ہے 7 دن ہوئے ہیں. تو اگر یہ اجلاس بلاتے ہیں تو اس صورت میں جو ہے اگر اس سے پہلے کوئی یہ کرنا چاہیے کہ یار ہم اجلاس بلا کے اپنے انٹرا پارٹی الیکشن کرائیں اور پھر جو ہے یہ وہ کلیم کریں کہ جی ہمیں خواتین کی ریزرو سیٹ. میرے خیال میں یہ کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے جو ہے ماہرین سے جو بات ہوئی ہے وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ ان کے پاس اب کوئی آپشن رہا نہیں ہے، یہ کسی پارٹی کو جوائن کریں گے تبھی کچھ جو ہے ان کو سیٹس وغیرہ ملیں گی. لیکن اس میں یہ کہ ترجیحی فہرست ہے، اس کے اوپر جو ہے یہ خود بھی جو ہے ابھی سوچ کر رہے ہیں. مختلف جو ان کے قانونی ماہرین ہیں وہ بھی اس کے اوپر سوچ کر رہے ہیں. اور دیکھیں فہیم صاحب ایک چیز یہ ہے کہ اگر آپ دیکھیں کہ جماعت اسلامی کے ساتھ اگر انہوں نے اتحاد کرنا تھا تو ان کا جو وہ ریکاؤنٹنگ کے لیے اپلیکیشنز ہوئی ہیں، ان کو چاہیے تھا کہ وہ ریکاؤنٹنگ کے لیے اپلیکیشنز ہی روک دیتے. جس طرح آپ دیکھ لیں کہ نعیم الرحمان صاحب نے جو ہے خود ہی جو ہے مستعفی ہونے کا اعلان کر دیا کہ انہوں نے کہا کہ جیتا یہاں سے PTI کا امیدوار ہے لیکن چیف مجھے. یہاں پہ بھی یہ جو ہے اس کی ریکاؤنٹنگ کی درخواست واپس لے سکتے تھے اور جماعت اسلامی کو ایک موقع دے سکتے تھے، وہ بھی ایک گڈ ول جسچر ہوتا. جماعت کا گلہ تو یہ ہے کہ انہوں نے سنجیدگی نہیں دکھائی. ہم تو PTI سے بات کرنے کو تیار ہے لیکن انہوں نے صرف فون کال کی اور میڈیا پہ خبر جاری کر دی. ہم سے کوئی ملا تک نہیں ہے، آ کے ملے تو صحیح، بیٹھے تو صحیح، تب بات ہوگی. وہ یہ گلہ کرتے ہیں. فہیم صاحب دیکھیں چونکہ یہ تیزی سے ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں تو میرا خیال ہے کہ آج کل جو ہے نا جی وقت فہیم صاحب اس طرح نہیں ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ زوم کے اوپر بھی میٹنگز ہو سکتی ہیں. تو اگر کوئی فون کے اوپر اگر ان سے بات کر رہے ہیں تو ان کو چاہیے تھا کہ یہ اس کے فون کے اوپر بات کریں اور وہ جا سکتے تھے پاکستان طریقے سے. لیکن اگر وہ نہیں بھی گئے تو یہ باتیں جو ہے ٹیلی فون کے اوپر کنفرم ہو کے ایک میٹنگ ایجنڈا کچھ بلا لیتے، زوم میٹنگ کر لیتے سب مل کے اور بیٹھ کے وہیں پہ بات کر. لیکن جماعت اسلامی کا یہ گلہ اپنے بجا ہے کہ یہ ان سے ملے نہیں ہے. لیکن آپ پشاور میں دیکھیں تو پشاور میں جو ہے تیمور سلیم جگڑا، کامران بنگش وغیرہ جو ہے ان کی جو ہے مقامی قیادت سے جا کے یہاں پہ انہوں نے جو ہے صوبائی قیادت سے اور مقامی جو قیادت ان سے ملاقاتیں کی ہیں. بہرحال یہ ہے کہ تحریک انصاف کے ہاتھ سے جو ہے وقت نکل رہا ہے. ان کو کسی ابھی تک آپ دیکھ لیں کہ MPs کو جو ہے یہ اکٹھا نہیں کر سکے، جو نو منتخب MPs ہیں ان کو ابھی تک یہ اکٹھا نہیں کر سکے. تو دیکھیں ان کے ہاتھ سے وقت نکل رہا ہے. ان کو ہر ہدایت کے لیے جو ہے خان صاحب کے پاس جانا پڑتا ہے.
تو میرا خیال یہ ہے کہ جب تک خان صاحب کی ہدایات ہوتی ہیں اس میں بھی دیکھیں آپ ٹائم تیزی سے آج بھی یہ گئے اور ان سے بات کی ہے کہ کوئی ہمیں بتائے، تو اس کے بعد جو ہے GIF کا انہوں نے کہا ہے کہ جی ہم ان سے ساتھ بات کریں گے. تو میرا خیال ہے خان صاحب کے فیکٹر کو انہیں کچھ دنوں کے لیے ایک سائڈ پہ رکھنا پڑے گا، اور کوئی بیرسٹر گور صاحب جو ہیں ان کو ہی جو ہے اختیار دینا چاہیے کہ وہ کوئک اور جلدی فیصلے کریں تاکہ یہ جو حکومت سازی کا عمل ہے اس کو جلدی سے مکمل کیا جائے. بہت بہت شکریہ شکیل فرمان علی صاحب. او څنګه یې ذکر وکړ چې معاملات ډېر تیزۍ سره لاس نوځي. اووه ورځې ووتې زیارت په الیکشن شو، نن بیا زیارت دی او اوسه پورې PTI کلیر نه ده چې دوی څه کول غواړي. کیدای شي کلیر وي او خلک کلیر کېدو ته نه پرېږدي. فانی دا اوس نیو خبر چې دوی څه پلانینګ دی. بهرحال خو وخت ډېر کم دی او دا زر تر زره فیصله پکار ده چې دوی ریزرو سیټ سره به څه کوي. یو وړه شنده ماخلو. ویلکم بیک. او څنګه مونږه دمې ناول خبره کوله چې اووه ورځې وشوې، نن اتمه ورځ ده او تر اوسه پورې مونږ سره حکومت نشته چې حکومت به جوړیږي څوک او جوړی به څوک دام کلیر نه دي. ذیشان سید صاحب دې وخت کې مونږ سره موجود دی، اسلام آباد کې د نیو TV سینئر همکار دی. ذیشان صاحب مهرباني، PTI کلیم کوي چې حکومت خو به مونږه جوړو، بل خواته نون لیگ او پیپلز پارټۍ رابطې شوي دي او بیا PTI دام وایي چې پیپلز پارټي خو موږ سره هم رابطه کوي لګیا ده، پیپلز پارټۍ دواړو سره رابطې لري لګیا ده. څه صورتحال د اسلام آباد کې حکومت سازي کله پورې ممکنه ده؟ ډېره مننه فهیم خان صاحب. تر خبره چې د حکومت پورې ده نو زما په خیال PTI په دې وخت کې د ډېر غټ کنفیوژن شکار ده. کله چې د نن نه 2 ورځې مخکې زموږ په اډیاله کې د عمران خان سره ملاقات کیو د الیکشن نه وروسته، نو هغه خپل دغه کې وی چې زه د پیپلز پارټۍ، مسلم لیگ نون او MPM سره یو قسم اتحاد ته نه یم تیار. بیا نن دوباره چې کوم د PTI لیډرشپ او هغه د عمران خان سره ملاقات وشو، نو په هغې کې عمران خان چې کوم دی آپشن ورکړو چې پیپلز پارټۍ سره مذاکرات وکړي، مولانا فضل الرحمان سره وکړي، ANP سره وکړي. اوس نن د پیپلز پارټۍ سره څه کانټیکټ نه دی شوی او د مولانا فضل الرحمان سره چې کوم ګروپ جوړ شوی، بیرسټر گوهر، اسد قیصر، اخندزاده حسین احمد او بیرسټر سیف د 4 ممبر یو وفد چې دی رابطه کړې وه د مولانا فضل الرحمان سره. 7 بجې ټایم یې ورکړی او تقریبا 9:15 بجې شوې. PTI وفد چې کوم دی تر اوسه پورې د مولانا فضل الرحمان سره ملاقات له رانلو او میډیا چې کوم دی میډیا موجود ده. بیا ورکې دا خبره PTI دغه کړه چې موږ د فضل الرحمان سره د میډیا په موجودګۍ کې نه ملاویږو. او 7 بجې ټایم مطلب دا تقریبا 2 غنټې کېدو کې دي او د اوسه پورې PTI والا رانلل. د مولانا فضل الرحمان سره د پوره وفد چې کوم دی هغه ناست دی. اوس فضل الرحمان هم په خپل اراده دا چې دغه کینسل شي او کوم چې عبدالغفور حیدري دی د جمعیت علماء اسلام نائب امیر دی هغه خو لاړ لري کورنه. پاتې خبره دغه د 13 ورځې کا تاسو دغه وی د پیپلز پارټۍ 2 ورځې د CC اجلاس شوی و. جی بالکل. په هغې کې دی اولنی ورځ 3 غنټې د میټینګ وشو او 3 غنټو کې د میټینګ دا دغه امکانات ودي، انتظار دی دا کاوه چې موږ ته د PTI نه څه سیز ملاو شي، څه کانټیکټ وشي، ولې چې امکانات وو. او سبا له چې کله 3 غنټې ملاقات وشو په هغې کې څه ونه شو. سبا له عمران خان سټیټمنټ راغلی چې زه اتحاد نه کوم د پیپلز پارټۍ، MQM، مسلم لیگ نون سره. هغې نه بعد هغو فیصله وکړه. نو اوس په خپل هم پیپلز د پاکستان تحریک انصاف چې کوم دی هغه په کنفیوژن کې دی. حالانکې پیپلز پارټي د هغو سره د شمولیت دپاره په انتظار کې وه. مولانا فضل الرحمان تر د اوسه پورې چې نن دیو ټلیفونک رابطه وکړه، 7 بجې ټایم فکس شو. اوس دا د 9 بجې کابو کېدو کې دي. د اوسه پورې PTI کې وفد چې کوم دی هغه د مولانا کور سره نه غی. دغه شانتې د ANP سره دغه شي رابطه شي، هغو ورته انکار وکړو
او د مسلم لیگ نوم سره خو ظاهره ده چې فلحال د جوړېدو سه امکانات نشته ده. بل دا چې جماعت اسلامي هم دا غو سره انکار وکړو. ایم ډبلیو ایم پاتې ده نو که ایم ډبلیو ایم په دغه باندې دی په حکومت کې راځي مثال په تور باندې اسمبلی ته نو دغه لپاره دا چې دی چې کم سیټونه په انډیپندنت وګټل د پی ټی آی چې کم 93 سیټونه دي هم دا به 93 سیټونه کې یو سیټ نیم چې کم چیلنج شوی دی په دې کې براشي ممکنه ده چې د سلمان اکرم راجا او یو 2-3 سیټونه نور داسې دي چې هغه ته واپس ملاو شي. خو لکه داغي دغه د ایم ډبلیو ایم د اقلیتی یا د مخصوص نشستونو لپاره د غوسه لیستونه نه دی الیکشن کمیشن ته موصول شوی. 17 جنوري لاست ډیټ هغه ختم شوی دی. نو پی ټی آی که په دغه کرام شي یا د مولانا سره اتحاد هم کې د مولانا سره هم داسې سټرنث نشته چې هغه پی ټی آی سپورټ کی. دې سره صرف او صرف یو آپشن چې کوم د حکومت سازی د لپاره د هغه پاکستان پیپلز پارټي ده او پاکستان پیپلز پارټي لګم لګ پدې پوي کې چې مونږ یو شیز مخکې په خیبر پختونخوا کې قتل دی ځکه تاسو بار کوم ډیرو خلکو نه چې 17 جنوري خو 13 شوا اخري تاریخ خو د نمونه د پاتې نمونه جمع کې 13 انتخابات کې پی ټی آی 15 نمونه ورکړو صوبایي اسمبلی لپاره ریزرو سیټس کې یو هغه کې نادیه خټک وا چې دا هغه آی ډی کارت اسلام آباد پتا وا نو هغه ته ډراپ شو 14 ممبران منتخب شوي خداوی کوټه د 16 وا نو بیا هغه نه پس الیکشن کمیشن دا نور نمونه غوښتل چې نور نمونه راکا هغه کې 2 ایم پی ایس نور رالل نو یو خدا چې دا ډیر کسان وي چې بس هغه ډیټ تیر دی او ریزرو نشي راتلې نو هغه ټایم کې هم چې کم سټونه پاتیو نمونه کمو نو بعد کې نمونه ورکړیو نو داسې نمونه خو بعد کې دی ورکولی شي کنه نه دې کې فرق دا دی چې کله 13 ځلته کم تاسو خبره وکړه پاغه کې آلریډي لیستونه شوي وو. دویمه خبره ده چې پی ټی آی د یو جماعت پترو باندې چې کوم ده د یو جماعت په حیثیت باندې خپل لیستونه آلریډي الیکشن کمیشن ته پروسس کړو بیا پاغه کې یو ریجیکشن داغي واپسی وشوله. جی اوس دې ځل چې کوم ده نو د پی ټی آی آئینی په ګراوند خوشته ده خو په قانوني سطح باندې د پی ټی آی څخه حیثیت نشته ده. ذیشان صاحب اوس دې کې بل خبره خیبر پختونخوا په فاټا کې الیکشن او شو آزاد ممبران منتخب شو او آزاد ممبرانو د بلوچستان عوامی پارٹی کې شمولیت وکړه او وی الیکشن کمیشن کې اس قسمه خپل ریزرو سیټ د پالیسټ نو ورکړي هغوی شامل شو نو د هغوی ته یو سیټ ملو شو او د هغې نه پس هغوی خپل لیست جمع کړ هغې نه پس زینت دیبی راله ایم پی اے شوه نو دلته خو دا ارڅه بعد کې هم شوي دي لکه دا زړه خبره نه ده 2019 خبره ده همدغه الیکشن ایکټ 2017 مطابق شوي دي. داسې ده چې الیکشن ایکټ 2017 کې خو ډېر څیزونه ویل شوي دي او ډېر څیزونه شته دی خو موږ به د حالاتو په تناظر کې که وګورو نو د چې کوم د دې انټرا پارټي انتخابات چیلنج شوي وو هغه هم په پاکستان کې مخکې نه وه شوی یا چې کله الیکشن کمیشن یو آئیني اداره چېرته د یو سیاسي جماعت خلاف پارټي نه وه جوړه شوې یا دا د پاکستان اولنې ځلو چې یو داسې سیاسي جماعت د هغې نه نشان واخیستی شو هغې ته نشان حواله نه شو نو دلته ډېر څیزونه داسې دي چې د هغې کنټرډکشن راځي خو لکه اوس که دوی ټول لاړ شي ایم ډبلیو ایم کې شامل شي نو بیا هغه ریزرو والا پروسس خو کیدی شي څه بده خبره خو نه ده پارټي خو مخکې نه وه اسمبله مې الاټ شوی دی نو هغوی به خپل ریزرو سیټ د پالیسټونه بیا ورکړي دی به خپل لیستونه جمع کوي ایم ډبلیو ایم به خپل لیستونه جمع کوي خو دا ثوابدید چې کوم دی نو دا د الیکشن کمیشن ده چې هغې دی د درخواست چې کوم دی دا کوم لیستونه دي چې د دې اپروول ورکوي او که نه دا د الیکشن کمیشن ثوابدید ده خو د دې لپاره قانوني طریقه کار به پروسس کیږي که الیکشن کمیشن یې نه کوي شاید دا ده باید دا ده چې پاکستان تحریک انصاف سپریم کورټ ته یو ځل بیا لاړ شي او د کوم انټرا کورټ دغه چې کوم انټرا پارټي چې کومه د دوی سره دغه شوي وه کله دم قرار شوي وه بیټ ځینې شان اخیستی شوی هغه فیصله واپس چیلنج کیږي او د هغې دپاره تیاریانې هم روانې دي نو هغه یو دغه کې د دې سره دغه آپشن شته چې پاکستان تحریک انصاف ته خپل نشستونه چې کوم د دې لیست دی دا میلاو شي خو د دې طریقه کار دغه دی چې دا به سپریم کورټ ته اولي او تاسو ته لګي چې پی ټی آی به ګورنمنټ جوړ کی پیپلز پارټي خو تیاره ناسته راورته پیپلز پارټي مخکې چې کوم ده د پی ټی آی سره په مشاورت کې وه دویمه دا چې بلاول بټو ته او آصف زرداري ته د پنجاب نه د پیپلز پارټي لیډرشپ ډېر ټف ټایم ورکړی دی پیپلز پارټي چې کوم د پنجاب لیډرشپ دی هغه د مسلم لیگ نون سره اتحاد نه غواړي او دا یې په سی سی په اجلاس کې ورته باقاعده ویلي مو
کله چې په اولنۍ ورځ د سیسي اجلاس و بلاول تقریبا 3 غنټې پورې ناسم و او بیا ورته خبره وشوه چې پی ټی آی چې کوم دی نو مطلب ستاسو نه انکار وکړو د هغې نه وروسته هغو دا فیصله وکړه خو اوس هم چانسز دا دي زه به درته یو بل هم دغه خبره وکړم چې دلته لا اوټونه او دغه څیزونه نه دي او د عمران خان 3 ونه فیصلې سبا چیلنج کېږي په های کورټ کې چې کوم باندې هغه جیل شوی دی نو او دویمه دا چې د عمر ایوب د وزارت عظما دپاره نوم راتلل بیا د پاکستان تحریک انصاف د مختلف سیاسي جماعتونو سره د مذاکراتو سیګنل ورکول دا هم یو لړۍ جوړېدی شي چې شهباز شریف هم چې کوم د نواز شریف سره خلک وایي چې دوکه شوي ده دا دوکه د شهباز شریف سره هم وشي لکه تاسو ته ښکاري چې پی ټی آی ګورنمنټ جوړولی شي او چانسز ښکاري ډېره مهرباني ذیشان سید صاحب او څنګه هغوی ووې چې که پی ټی آی ګورنمنټ جوړوي نو مطلب دا چې بیا کمې طریقې دي یا کم مشکلات دي د هغې نه به هم روځي کم ریزرو سیټس والا یو ټیکنیکل مسله ده دا دومره هم ټیکنیکل نه ده څنګه چې دا خو ګرانیږي به الې که آئیني توګه باندې مسلې جوړیږي او دې هر څه نه پس هم پی ټی آی له مسلې جوړیږي لکه پی ټی آی خپل ځانه مخاو چې او مونږ یو خلک را سره دي نو بیا ولې زمونږ الیکشن کمیشن زمونږ دغه آئیني ادارې بیا مسلې جوړوي نه چې هغوی تسلیم کړي چې او دا مینډیټ د دوی دی دا ریزرو سیټ به د دوی وي او بیا ولا هغه نه ورکوي نو لکه دا د قانون او بیا د عوامي مینډیټ سره د زیاتي خبره ده دا زموږ د دغه هفتې اخرنی پروګرام و که خدای کړی خیر وي او ژوند وفا وکړه نو بیا به انشاءالله د ګل پرست ملاقات کوو تر هغې دمه الله پامان